أطول كفار تأدريدو أو با يومينات التجاية وتقول ملغرو شكزت تاسو تاوية ما شكدي غرنا أخوا يو سيلاب را روان دي نو تاسو با أماني أغيوي آو زكا شاقا خو صادق وامينو بيارو أطوية چه وز دا خبر أماني چه تاسو كم دبوتانو عبادت كوي نو دا أبس دي أو تاسو صرف دا كلمة واحد چه لا إله إلا الله لا إله إلا الله نو زما عزتمن دو مشرانو او الله دير عزت درکړي نو چې چا پاغي ایمان رو او کلمه وي هغه کامیاب شو او چا چې انکار وکړ نو هغه د جهنم لرګي شو نو زه به تاسو له نور څه نشم ویلی خو زه به تاسو له د پیغمبر مقابل د صحابي نه ګرځوم خو زه وایم چې زمونږ د ساولیر دپاره دا سړی چې راغلی دی نو دا هم د پیغمبرۍ د درجې نه کم نه دی درجه ورته نه ورکوم خو بهرحال ستاسو لپاره ډېر محترم سړی دی او ته سره تاسو پیل باندې نه دی کوغلی شروع کړی أنا في لحظة من كسرانا من غير بعد، زمان بعد من كرهنا.